خو چې سړی دې دا مازیګرې ووایي که نه ته نه وینې چې زه دلته را روان یم. ته مې دا روژه مړه صرف ستا د وادې اورېدل او په دې لوټ باندې چې چنګ را روان یې. هله یاره ودم والم او بیا له بدماشیم کې ځه ته خو ځه ته بل ګوزار راکړه بیا به ګپ لګو ځه ته ګوزار راکړه ځه نه نه مړه ما څوک یادو ته څوک راکړه بیا به ګپ لګو تا ګورو زه کومه مال کوم بس ته بې خره ونه سړی کېږي یاره مړه ته یادوله مړه مړه ته یادوله لقم یادوله كيمي غوستي يا خونا كيمي غوستي تبا بيا تبا بيا بدماشي كي ماتا سينجا مي والي سينجا مي يحكي ماتا توي كنا ماسرا مچلا هنجا مي والي ماتا توي ماسرا مچلا كنا مچلا كنا داسي وال بتا پر تاريخ كيم ني والي يا خوارشي ويتا غل ندختي كنا دعمل خدا چو وتختي يرا ما خو پل بدماشي پا خوالي تو خوزي پريشاو والا مايا چپاره مکو میلو شاته ګور سوکران شي لالاړي خواګو لا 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 تاسو څه کوئ؟ دغه دا خو تاسو روژه وخوړله د خولې د قخر نه ویل لګی دا خو د روژې ځمه میاشت او دې کې تاسو روژه وخوړله یاره خو زه به م وسپخ شم مړه ملګري چې دا روژه دي که نه او د غرمنی کې نه دی اسې الله تعالی اجازت ورکړی وې چې زه مړه خیر دا ګینټې نیمه به کې تاسو خوراک کوئ بیا خو د کالو سر روژې او مړه چو خسته پیستی ورته د چرګ سور کړی کنه او دا خسته اوریجی دی ورته پخ کړی او دا خسته نیمبو دی پینه چول کړی کنه او یو ډیو بوتل درته پروتی نظام دی توبې او نن چرته په کوجه کې بده خوللې کوجه دروځي دا غرمنه شي نو مړه اوریجم دریا دی شي چرګم دریا چې بوتل هم دریا دی شي مړه دا خو د روژې برکتي میاشت ده چې نه شي نولې بیا دې د سر نه ایسته کړې دوباسه یاره ملګري ما خو هسې ګپ لګو تا خو ماله د مخ دا کاسه ورانه کړله مړه خفه نه شي په روژه کې خلک دا ګپونه نه لګي وای کابو زما د خولې په اوبو باندې روژه ماته شوې وه تاسو زما سره ګیم لګولی شئ د سرونو ته مو ګوره ګیم کوئ الکه ګوره خپله خپله ګټې به ګوره اخلي ښه خپله خپله ګټې څه کې ګوره ورته زه نه سم سرمنه اړم سرمنه دي جنا ولا کې پنځه شپږ یا یلا چکا او دا ولا بلا یلا کا یا وا ودی لیدو کنا ودی لیدو کنا چک دیکھو کنا ودی لیدو گیم کوی مړ یو دا گیم مړ کوی یار تاسو ما سره گیم کوی گیم کوی ویرا خوشاب دا ول یو بلا یا ګورا ورته وسا ودی لیدو ها تاسو ما سره گیم کولای شي ته ودی لیدو ګورا مړ ویرا کپری ویرا کپری چې مو ته پری لا کوسه جونې ته مړ پری لا کې یو خاصه سم په دې ډیوټي دی وو پس ډیوټي دی وو چې دا او کنه وو تاسو سمې ما
اه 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 ا